نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم دي جماعة عذاب مو بیانولا پینزه عذاب مو دي جماعة دو درسونو کی بیان کری شپیگم نمبر عذاب دي جماعة عذاب تحیت المسجد مطلب دا چې کله سړی جومات ته داخل شي نو نه دي کینیږي تر څو پورې چې دوه رکعاته نه وي کړي. په دې باندې دلیل دی سیدنا ابو قتاده سلمي رضی الله عنه نه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا دخل احدكم المسجد کلا چې داخل شي یو تن د تاسو نه جومات ته نو فلیرکع رکعتین نو ودي کی دو رکعاته قبل ان یجلس مخکې د کېناستلو نه یعنی د کېناستلو نه مخکې سړی د دو رکعاته وکړي. د دو رکعاتو ته ویلی کېږي تحیت المسجد. اووم ادب د جومات هغه دا ده چې کله سړی جومات ته داخل شي نو د لمونځ کوونکو مخې ته ده مه تېرېږي، ځکه چې یو کس د لمونځ کوونکي مخې ته تېرېږي نو دا لویه ګناه ده. لکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې کله یو تن تاسو مخې ته تېرېږي نو هغه د منع کړلی شي په لاس سره. که چیرې دغه تېرېدونکی اصرار کي نه منې کېږي، نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سره د جنګ وکړلی شي. او بل وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی ده لو يعلم المار بين يدي المصلي کچرته کې پوهېدلی دا تېرېدونکی مخې د لمونځ کوونکي ته ماذا علیه چې په دې باندې څومره عذاب میلاویږي د الله د طرف نه لکان ان یعکف 40 نو خامخا دی به ولاړ وی 40 خیرا له دا به غوره وی دلره من ان یمر بین یدیه د دینه چې دی تیر شي د یو لمونځ کوونکي مخې ته. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم د 40 مطلق ویلی نو یا تینا 40 کاله مرادي یا 40 ورځې یا 40 هفتې یا 40 ګنټې دومره به سړی انتظار وکړي خو د لمونځ کوونکي مخې ته به تیر نشي. یعنی دومره سخت عذاب ده چې که چیرې د عذاب پته خلکو ته ولګېده نو د لمونځ کوونکي مخې ته به دی ودرېږي 40 کالو پورې یا 40 ورځو پورې یا 40 هفتو پورې یا 40 ورځو پورې یا 40 ګنټې به دی انتظار وکړي. نو د لمونځ کوونکي مخې ته تېرېدل دا ګناه کبیره ده. بل ادب دی جومات هغه دا ده چې په دې کې شور او د چیغو نه ځان وساتلی شي. داسې نه وي چې سړی جومات ته ننوځي او په هغې کې شور کي، فضول خبرې کي یا دنیاوي خبرې کي یا د سیاست دروغجن خبرې کي او یا نور بقواسات کي، نو دا د جومات بېادبي ده. په کار دا چې جومات یا مسجد چې د څه شي دپاره مسلمانانو جوړ کړی ده چې هغه پکې وکړلی شي. صلی الله علیه وسلم.